Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Gran Gutun ko assalamu alaikum. Nani program ke z Hasan Khan tausta har kalebama. Gran Gutun ko saba laka yowari bia yodelwe Pakistan Tehreek Insaf chikma jalsa da pa Lahore ke taqeed para tayare ho bia pa khasat hoga da Khyber Pakhtunkhwa na der ziyat tayare sho koshish hum dadi chera ziyatar khalak da Khyber Pakhtunkhwa na raise ke wazir ala se taqriban har MPA MNA ta da instruction de chera د هر حلقې نه به کم نه کم چې کم دی 1500 پورې کسان چې دي دا به راځي او د دې سره به پوره مشینري د چې چیاره لاره صفا کول کنټینر لرې کول بم ډسپوزبلس چې څومره دي نو هغه به د دې سره خو د دې سره سم اسلام آباد کې که موږ وګورو نو د سپریم کورټ آف پاکستان تر منځ الیکشن کمیشن آف پاکستان تر منځ او بیا ورسره اوس پکې پارلیمنټ هم دی دې دریو ادارو تر منځ چې کوم ټکراو دی هغه هم په خپل پیک باندې دی او نن چې سپیکر نیشنل اسمبلی په نیشنل اسمبلی کې کوم پارټي پوزیشن چې کوم دی هغه نوې لسټ جاری کړی دی نو په هغه کې پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه نشته سنی اتحاد چې دی د هغې تقریبا اتیا سیټونه سنی اتحاد په دغه کې راغلي دي او ورسره د پاکستان پیپلز پارټي تقریبا اویا او د پاکستان مسلم لیگ چې دی د هغې یو سل لس جمعیت العلماء اسلام اته او نور دا وړې وړې پارټۍ چې کوم دي ام کیو ایم دویش دي خو بیا چې کوم د کومه اصل مسله ده هغه چې کوم ریزرو سیټونه دي هغه دي د هغې نه به بیا یو کرایسس نوی چې دی هغه مخې ته را روان دی په دې به خبرې کوو ګران کتونکو اسلام آباد سټوډیو کې زمونږ سره پروګرام کې شرکت کی د پاکستان تحریک انصاف ممبر نیشنل اسمبلی ښاغلی ډاکټر امجد علی خان صاحب ډاکټر صاحب ډیره مننه پروګرام ته ستار کلی یم پاکستان پیپلز پارټۍ سینئر رهنما او زمونږ اکثر پروګرامونو کې تاسو سره ملاقات کیږي اخونزاده چټان اخونزاده بھائی تاسو تم پروګرام کې هرکلی ویم او جلیل جان صاحب د ستعارف محتاج نه دی د جمعیت العلماء اسلام سینئر موسٹ رهنما دی جلیل جان صاحب تاسو تم پروګرام کې هرکلی ویم ډیره مننه ډاکټر صاحب بسم الله بتاو سنو کوم خو راته دوه چې دا نوې لیست کم جاری شوی دی تاسو بظاهر خبره ده دی کې پیپلز پارټي دغه پاکستان تحریک انصاف نشته دی نو څه ګڼئ چې دې سره به تاسو په دې یو طرف د سپریم کورټ فیصله بیا د الیکشن کمیشن اوس پکې پارلیمنٹ راغې څه مو خیال دی چې وچ ون ویل پریویل بسم الله الرحمن الرحیم حسن نور اول خصوصا ډیر زیات مننه کوم چې په دومره ستر موضوع باندې تاسو دومره مهم سوال وکړو دا ډیر زیات ضروری ده زبر خپل کتونکو ته هم دا غوی د نظر نه به هم دا غوی بلکې د غوګون نه به هم یو خبر اړو ما چې کتا سو زمونږ مخکم په دې موضوع باندې خبره شو کتا سو تر قافته څومره ملکونو ګوري د دې تر قافته ملکونو په تاریخ کې د ادارو په منځ کې ټکراو یا د ادارو په منځ کې جنگ چې ده هغه موجود ده د هر یو تر قافته ملک په تاریخ کې د ادارو په منځ کې جنگ شوه ده دا چې دا غټه ټګ اف وار ده بیټوین انسټیټیوشنز خو عمر لا د دې ک تاریخ تاسو ګوري نو په تاریخ کې عمر له هغه ادارې دا جنگ ګټلې ده د کومې ادارې په شا باندې چې عوام ولاړي کوم اداره چې د عوام د مفاد خبره کوي دا هم د هغه پارلمان د جوډیشري او زمونږ کوم اگزیکټیو چې د هغه درې واړو هغه ټګ اف وار ده هغه ټراینګولر د هغه سټرګل ده نو ښکاري ده چې انشاء الله چې حقيقي په حقيقي تور باندې الیکشنو شو لکه څنګه چې دا چې دا بلکه پارلیمنت په دې کې دا مخه پارلیمنت پارلیمنت په پارلیمان په پارلیمان په دې باندې پریویل کیږي خو پرووایډډ چې په پارلیمان کې هغه خلک ناسي کم چې د عوامو صحیح نمائندګانی هغه خلک نه چې کم په فارم 47 باندې او چې کم په جالي منډیټ سره دلته کې ناسي هغه چرته هم نشي پریویل کېده لکه نن چې کوم واقع او شو زما په خیال ابل ورس کوم واقع چې شوې ده په پارلمان باندې د حمله د پارلمان په تاریخ کې په اولنی ځل باندې وشو چې پارلمان باندې حمله وشو او د پارلمان کوم پریویلج چې ده هغه ته د هغه بریج کړي ده د ثابت پاکستان په تاریخ کې نو د دې سپیکر صاحب د پاره په کار دا و چې د پارلمان د تقدسي خیال ساتل وي د پارلمان د پارلمان د حمله ته پوسې کړي او په هغه باندې هم زبنګ پوینه باندې یو د کمیټه جوړه شو اکراس پارټي لاینز چې هغه بزنس آف کانډکټ یا کوډ آف کانډکټ د پارلمان لپاره جوړ کی چې پارلمان سپریمیسي د هغه د قائمولو لپاره د رول آف لا لپاره هغه قدمونه چور کی خو نن د بدقسمتۍ خبر داده چې هغه سپیکر صاحب نن د سپریم کورټ چې کوم د پارلمان د سپریمیسي د لپاره کوم ډیسیژن وو هغه ډیسیژن هغه انډرماین کو نن چا کوم لیټر کړی دی زما په خیال دا یو ځل بیا د عوام په حق باندې ډاکه وهل دي لکه تاسو زه حسن خان تاسو یو صادق غونډه کې تاسو کوم چې یو د ریزرو سیټس چې دي د په پروپورشن باندې ملاويږي مختلف پارټیانو ته چې د چا سره څومره ووټ سي اوس منګه زمنګ سره چې څومره ووټس دي زمنګ چې دلته څومره ممبرز ناس دي
مینڈیٹ زمنګ سره ده زمنګه لکه دا خو د کامن سنس خبره ده دا کانسټیټیوشنل کانسټیټیوشن رولز اف بزنس دا هر یو شزونه دا ټیکنیکل کنټرول شزونه چې دا سایت ته کوي دا سوال کوم ساده سوال چې ووټ زمنګ ده او زمنګ مینڈیٹ تاسو څنګه بل پارټي یا د بل پارټي په بل پارټيانو کې تاسو څنګه تقسیم لکه تاسو دا شی چې کوم دی دا سټینډ دا زیاتر اخلاقی نه اخلاقی نه ټیکنیکل هم ده ګوره ټیکنیکل دا ده کله چې باپ پارټي وا په دا کې په خبر پختونخوا کې سید جی هغه باوجود ده دی هغه لکه دا ټول شیزونه خو سټل شوې دي هغه خو هغه ډیسیژنز چې دغه ور پدې خو سپریم کورټ کلیئر کټ ډیسیژن ده چې دا پاکستان تحریک انصاف حق ته تاسو دوله د دو ریزرو سیټس ورته صحیح ده خو دا چټان دار ته وای لکه کم چې ډاکټر صاحب خبر او کړه چیرې لکه د سپیکر دا کنډکټ چې کم دی یا د چې دا کم کار کړي دي نه دے الٹا چکم دے لکہ یو خدا اینٹی پیپل دا خلق دا دغم خلاف تے او بلک مورلی وګوره ٹیکنیکلی وګوره نو دا یو قسم لا ڈاکٹر صاحب څنګه وی چې دا ڈاکا اچول دی نو تو سوای چې یاره یو طرف ته د سپریم کورٹ فیصله دا بل طرف ته د پارلیمنٹ دا سپیکر دا طرف خط تے بیا نن دا پارٹی پوزیشن کې پی ٹی آئی بالکل استدا او بل طرف ته سپریم کورٹ وی چې پی ٹی آئی یو پارٹی دا پارٹی واو پارٹی بئی بسم الله الرحمن الرحیم دی ګورنجی پارٹی خو بالکل دا په پارٹی چې کومه دا په الیکشن کمیشن کې ريجستره کول به د الیکشن کمیشن یو اصول دی چې دغه مطابق به تا ار درې کاله بعد چې کوم دی نو په خپل پارٹی د نن الیکشن کې به ار پارٹی دا په خپل باندې الیکشن کمیشن ته وایي چې زما انتخاب به څنګه کیږي زمنګ انتخاب په یو طریقه باندې وي د جلیل جان صاحب انتخاب په بل طریقه باندې وي د مسلم لیگ طریقې کار په بل باندې عمران خان صاحب او پی ٹی آئی چې په خپل باندې الیکشن کمیشن ته کوم طریقې کار ورکړل دي چې موږ په دې طریقې کار سره الیکشن کوو خبرې کول خو ډېر اسانی خو به پاغه باندې پوره خطل هغه به ډېر ګران کاری اوس په هغه طریقې سره دی په خپل پارټۍ کې د ننه الیکشن نشي کولای چې په هغه طریقې سره ځان د چیرمن منتخب کی په هغه طریقې سره ځان د جنرال سیکرټری منتخب کی په هغه طریقې سره ځان د کابینه منتخب کی دا غي د نکولو په وجه سره هغه د دیو چې کوم په الیکشن کمیشن کې حیثیت ته نو هغه حیثیت په الیکشن کمیشن کې د دیو ختم شوه دی او دا هغه پوری نشي سپیکر بهالهولې چې تر څو پورې په الیکشن کمیشن کې دی او هغه پروسس پوره نه کیو الیکشن کمیشن دا ونه مني چې او واقعي تاسو الیکشن وشو دا تاسو چیرمن شو دا تاسو پارټي شو لا امجد چې و ام ان اس چې کم دی نو او وی چې یاره په ورزل باندې په پارلیمنت باندې حمله وشو لا د دغه حمله موږ برکو مزمت کړي چې لا د وسه پوره واضح هم نه ده ځکه چې د پولیس دا وعده ده چې دا خلک موږ بار د کیبینټ کم ډیویژن چې ده تاسو خو حسن خان سه به سیملې ته ډېر ځای راځي دوه ګیټونه دي یو د سیملې دا ګیټ ته بل په کیبینټ ډیویژن په طرف باندې دي چې دا موږ د کیبینټ ډیویژن سره نیولې دي دا موږ د سیملې په احاطه کې نه دي نه بالکل دي سره واځي په پارلیمنت باندې دا هم دا پارلیمنت باندې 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 نه باندې باندې بلک کټ نه راځو راځو باندې باندې بلک دا خبره دا لګو ور ور بجو ور بجو تاسو بالکل لګا دا باندې خبر او کیږي خبر هو چې سوي ما چې څنګه تا ورې دي چې ما مو اورا اها کپا په اول ځل باندې په پارلیمنت باندې حمله په 2014 کې پی ټی آی کړی و کله چې دیو په درنه باندې راغلی کله چې په پی ټی وی نیوز معاملہ کړی و کله چې په وزیر اعظم هاوس معاملہ کړی و کله چې په سپریم کورټ په دیوانونو باندې پرتګونو کمیشن هم خاره کړی و به په دویم ځل باندې حمله په هغه وخت کې کله چې د پی ډی ایم تحریک شلې ده نو په پارلیمنت دا چې د ایم ان اس کمرې ماته کلی پولیس راوستل او مولانا صلاح الدین صاحب داغه هغه په پښتنو کې د چا پګړی لاندې گزارل دا ډېر غلط د بیزتۍ خبره ده د مولانا صلاح الدین سه پګړی لاندې گزارل چټن دو غلطه د دو غلطو خو یو حقیقت نه جوړی کغه غلطی کړي دنو لکه دام غلطی ده تاسو وچه دوی کړي واغه غلطی وا خدا وست شوی د دام یو ټیک خبره ده حسن رو دې باندې یو ډېر امپورټنت خبره ده ورګه منګل لیډرشپ نو خبره ختم ده اعظم تاسو ته بالکل تاسو ته به دغه کومه جی حسن خان سه به دا وست چې کومه غلطی دی یادې چې شوی ده ما خود ته ویل چې لوازی هم نه ده چې شوی ده کنه ده شوی خو دیو چې وای چې دا کومه شوې ده د دې زمونږ د لیډرشپ نه واخلا په من کې خو دومره هغه اخلاقی ضرورت شته دی چې موږ ټول دا غي په هغه زمونږ د حکومت ممبران دي کاغه زمونږ د پیپلز پارټي ممبران دي کې لیډرشپ ته دا ټول چې کوم دی په برپور انداز کې دا غي مزمت کړي دي په هغه باندې سپیکر اکشن اغستې دي په هغه باندې یو کمیټي جوړه کړي ده دیو چې خو دغه اخلاقی ضرورت نو چې په هغه باندې ما پیغوختلې وي یا دا ویلې وي چې دا موږ غلط کار وکړو
نو دغه اخلاقی ضرورت چې کوم دی دا د دې مظاهرم چې کوم دی نو هغه نو وکړي بالکل تر څو د ټولو نه صحیح ده چټان بھائی زمانہ خبره نشه کولی بار بار خبره کې مرا دنګ سړی په قلار باندې کې نه په خپل نمبر باندې خبره کوي ها ها راځي ته خبره پورا کړه بیا دل راځم بلاست خبره د حسن خان چې دا کومه انتر دی یا د کلی د چی پم 45 او 45 دی په 2013 کې چې الیکشن وشونه دی یو دغه شان یو انتر جوړ کړل چې دا خو چې کوم دی نو 36 پنچر دی او 36 پنچر دی او 36 پنچر دی او به چې کله نجم سیټي دی او سپریم کورټ ته بوتلو نو هلته په سپریم کورټ کې مافیو غوښتله چې دا خو زمونږ یو سیاسي ناروا او دی ولپی په سپریم کورټ کې راتلل نو په کار آیا د 2018 چې کوم الیکشن شو کوم چې RTS کې نو ولې شو هغه الیکشن صاف او شفاف شو یو بل خبره دا ده چې دیو په پښتونخوا کې الیکشن ګټلې دي نو هغه بالکل سیټي او چې دلته په پنجاب کې او مسلم لیگ الیکشن ګټلې دي چې پسند کې پیپلز پارټي ګټلې دي نو هغه دان لښوي او کو دان لښوي دا نو ته به راتلی ولې به د هلپ ولې غستو به په سیملې کې ولې کې ناشتي به د سیملې په کاروای کې څو ولې غستله چې ته په سیملې کې کې ناشتي ته په سیملې کې هلپ وچکو ته په کاروای کې شامل شولې صحیح ده چې دا الیکشن تا عمر چټان بالکل ګورجی د ټول نه اول حسن زما زما چټان سه زما مشر ده خو پکار ده چې سړی په دې طریقه باندې خبرو کې یو بل به اورو چې کوم نه نه صحیح ده خو هغه چې خپل ارګومنت ختم کوم نو بیا به تاسو خبرو کې غلط ده اول د ټول نه اول خبره ده چې کوم دا خبرو کې 2014 کې په 2014 کې په 2014 کې په پارلمان باندې حمله شو د هغه مخ کې په سپریم کورټ باندې هم حمله شو دا خو زمونږ تاریخ دی نه سیاسي تور چې سړی د خپل غلطیانو زده کړی او مخ په وړاندې باندې لاړ شي دا کوم غلطیانې تر څو پورې چې موږ جمهوریت تور د غلطیانو نه زده کړی او موږ مخ په وړاندې باندې نیو ترې دغه جمهوریت دوم نشی کوله دویمه ضروری خبر دا د دوج د کوم ټوله خبر وکړي په دې کې نیټ سیلف په خپل باندې کانټراډکشن ده کانټراډکشن په دې باندې ټول نه اول دوی اپولوجیټک په دې طریقه باندې لاړل چې یاره هغه د سر پارلمان ته راغلی نه دي او زمونږ سپیکر صاحب خو باقاعده دغه فوټیج راوست دي هغه هغه د ایگزامین کول د پاره چې هغه نه صرف پارلمان ته دن راغلی بلکې پارلمان کې په مختلفو فلورز باندې نه صرف ګرځیدل دي لپاس څلورمی چته هم خطر دي پاغي کې واشرومونه هم چک کړی دی په خلکو بسې تر دې حد پورې راغلی دی هغه تر دې حد پورې د پارلمان د پارلمان د تاسو وخت کې مګور یو خبره ده مونږ خلک ما زما په خیال دا خبره تاسو په وخت کې پارلمان لاجس کې زما په خیال زما په خیال پاکستان پیپلز پارټي چې دا د جمهوریت اقدارو د جمهوریت اقدارو د پاره په هر ځای کې ولاړه پارټي ده نو د هغه د یو وګړي د خلکو دا خبره اورېدل چې هغه د چټان تاسو لرازم خدای جلی جان سره لګینګیج کو جلی جان سره پاسې په دې پوزیشن باندې لکه د یو ډېر یو عجیبه خونده کې شه دي چې دا وخت ستا د ملک درې اهم ادارې چې دي هغه یو بل سره په ټکراو کې دي ملک مخ کې نه سیاسي عدم استحکام دي او سونه په سوهاګه سپیکر صاحب دا خط او د سپیکر صاحب دا خط نه پس تاسو دې ته څنګه ګوري خو ډاکټر صاحب ډاکټر امجد پوینټ اف ویو بل پاکستان پیپلز پارټي پوینټ اف ویو تاسو ته څنګه ګوري جی بسم الله الرحمن الرحیم ماتم ویل کا چټان سیم نمبر دې ما نمبر خو به نه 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 جلیل جان سے تا سو نمبر دې جلیل اپ راځو چټان به صبرو کې خیر خپل پوینټ اول چټان خبرو کې بیا ڈاکٹر صاحب کې بیا به چټان نمبر بیا نه نه خیر بس خیر دا زړه ملګری دی جی زړه پی پلیان دی نو زکه دا سی اول باندې پویږي جناب محترم دا یو حقیقت دی چې سپیکر صاحب نن خط چکم رانا کې جاری کو نو هغه متعلق ما د هر یو پارټۍ دا موقف بوي چې تاریخ انصاف بے حیثیت تاریخ انصاف یا سره دا بیډ هغه الیکشن دې کړي ٹھیک شم دا یو حقیقت دی دا د نه پټې دی نشي تاسو اخلاقیات ادم نو سیاست کې اخلاقیات خو په خوا ختم شوی دي نو په دې والے باندې زه بدامه ما چې کله سپریم کورټ فیصله ورکولا نو موږ هغه فیصله په حواله باندې داسې خبره نه کوم چې هغه عدالت ته لږ تکلیف ملاو شي صرف دا وایم چې ما او دا حسن خان مقدمه وا او چټان صاحب پکې مقدمه کې و نه او چټان ته وی دا ستا شو دا ستا شو فیصله د قصې راغلی و کنه تاسو کا یاد وی چې تاریخ انصاف بے حیثیت جماعت په سپریم کورټ کې نو ولاړ او نور پارٹی بیسیت جماعت التا پا سپریم کورٹ کے ولاڑو
اور ډېر طویل باسو باسو مباسینه پس دا فیصله وشو چې کم خلق ولال دی پر مقدمه کې دا بالکل نظر انداز کل او بار نه یو پارٹی راغه اغه لایوي چې دا سیټونه ستا شو نو سپیکر چې کم نن خط جاری کړی دی آئین او قانون تقاضا هم دا ده چې کم پارٹی خپل نشان باندې الیکشن کې حساب وانغستا اغه پارٹی د پارلیمنٹ حصہ نشوا نو دغه سیټونه با اخلاقی طور باندې قانونی طور باندې آئینی طور باندې دا اغه پارٹی حق دی چې چار نمائندگی په سملے کې موجود ده نو په دې حوالہ خو زما دا موقف دی د جمعیت العلماء دا موقف دی او موږ دا وایو چې کدا پی ٹی آئی حیثیت لکه تاسو شوی ولا بیا د پی ٹی آئی حق جلی جان صاحب لکه تاسو دا وایي چې د سپریم کورٹ دا فیصله چې کومه ده دا ټیک فیصله نه ده دا کیس د سره د دوی سره و نه کم چې دوی ډیسایډ ک لکه ججانو باندې دا دغه چې دی یو پاکستان غونته ډیسیژن اغسته دی لکه یو دسی ڈیسیجن اگست دے جی جگڑا زمان دا حسن خان دا نو آگا وی چی ورسی دا چٹان سر اصول ہو گئی یا چٹان تاوی چی دا بس اصول استا پس سر شن دا خوی آگا خبر نا دا کنا چی لگا فیصلہ دا سی مبنگ کن دیر آگا چی خلق دنیا پہ حیران دا نو اس آگا آرٹیکل چی کم جاری شو یا ایکٹ چی کم جاری شو دا غیر پرسیجر دا دے چی آگا مطابق سپریم کورٹ فیصلہ اس اخپل فیصلہ چلا اگر لاگو کی دی نہیں جی فیصلہ بدا الیکشن کمیشن یا پارلیمنٹ بگئی مونگ داوئی چی پارلیمنٹ یو مقدس ادارہ دا یو برا ادارہ دا دیکھے دے نور ادارے مداخلت دینا گئی نو الیکشن او پارلیمنٹ دا دوڑ اخپلو پا قانونی دا خبروں بانی کوئی گی جلی جان سے بیو خبر اکوم دا پا آئین کی لکلی دے چی دا سپریم کورٹ فیصلہ چی ټول ادارې چې دی دا پابند دي چې هغې فیصله باندې به عمل کوي هلته کې د غلط او د ټیک نه دي لیکلی خدای لیکلی دي چې د ده په فیصله به عمل کیږي نو فیصله باندې عمل ولې ونه شو یو خبره ده پارلیمنت یو قانون سازی وکړه چې قانون سازی وکړه نو فیصله اتوماتیکلی ډیډ لاک پکې پیدا شو ٹھیک شو صحیح ده و ډاکټر صاحب لکه تاسو دې بنځ په شو ما دوه خبره باندې خو چې کله دا ډیسیژن چې کله کړه ده دا ډیسیژن چې کوم د سپریم کورٹ شوی ده یو خو دا واضح کول دي چې کوم اول فیصله شو وکړه تاسو ډیسیژن وګورئ تاسو فیصله وګورئ نو په فیصله کې دا واضح شوی دي چې کله اولنۍ فیصله شو وا د پاکستان تحریک انصاف نه نشانه غستل غوم غلط فیصله وا هغه دې کوټ کړی ټول ریورټ کړی دي دویم دا خبره ده د قانون کمنګ د قانون د لاندې وسیګو زمنګ په عین باندې یقین یو منګ وای چې منګ پاکستان او د پاکستان عین منو او منګ واقعي د عین او پرول اف لا باندې چې د کم د پروس مولانا صاحب هم لګیا ده منګ هم لګیا ده زمنګ ټول د اپوزیشن کم پارټیان چې دا وای اعلانز جوړ کړی ده هر یو کس پخپل خپل ځای باندې د هغې لپاره کنټریبیوټ کوي که موږ واقعي په دې باندې د زړه نه لګیا یو نو بیا خو دا ده چې موږ به د پاکستان په آئین باندې یقین ساتو د پاکستان په آئین باندې به موږ عمل کوو مولانا صاحب دا خبره کوي مولانا صاحب ته دا خبره کوم په آئین کې دا دي کم جوریډیکیچر چې ده د آئین چې کم دغه دي شقونه دي کچرته د سپریم کورٹ د فیصلې سره زما اختلاف یي نو پکار دادا هم په سپریم کورٹ کې په آئین کې دن نه داغه خپل دغشتا میکانیزم تاسو لاړ شئ میکانیزم هم په خپل میکانیزم باندې لاړ شئ داغه خلاف پریویو کې لاړ شئ داغه خلاف په اپیل کې لاړ شئ بلکې ریویو به چې سپریم کورٹ ډیسیژن ریویو ته بزي او دا خبره خو نه ده چې زه دا نه منم او زه هغه منم او کې ان کیس تاسو نه منئ ټیک دی نو بیا خو زما په خیال تاسو د آئین نه وځي ٹھیک شو چٹان نزو دے لگ وس کا پرس کا بلکہ یو وڑا کون تا دما دا دمے نہ پس لازم خون زیادہ ستا سنا پختنہ کوم گران کو تن کو منگ سرا ہو سی جی گران کو تن کو پروگرام کی یو واری بیا ہر گلے چٹان میں یو خبر ادا لکدا کرائسس چرا غلی دی ما پ خیال یو طرف تو سپریم کورٹ ہم دے پارلیمنٹ ہم دے الیکشن کمیشن دے نو دین خوب وتل سلا رہی کنا دی ٹیم کی چدا کم ڈیڈ لاک طرف تا اشارہ کرل جلیل جان صاحب چر دل تک یو ڈیڈ لاک دے دل تک دا پاکستان تحریک انصاف دا غوی سٹریٹ پاور خو ڈیفینیٹلی دے ٹیم کے دام دے وہ سارا مولانا صاحب ہم دا سکھکاری چی او زکی گی وہ سارا نو دا ڈڈلا خو بدا خو بڈیر زیاد لکہ منگا با دا سیاسی پروسس چی کم دے دیتا بڈیر نقصان ہو رسی کدا دا غشان جاری بھی گورا سن خان سے بو منگا دا غوڑو چی منگا دا ملکم دے بحران نو باسو منگا دا سیاستم دے بحران نو باسو
او منګه د ادارین د دې بحران نو وسونو منګه بد دې د پر نه یو کار کولی هغه کار دا چې منګل په ټول لا دې ته ناشته غواړي چې مونږ ټول دې ته کینو او په درې دارو کې منګه اصلاحات وکړو نمبر 1 په الیکشن کمیشن کې اصلاحات وکړو چراروان کم الیکشنی چې دا منګه یقیني جوړ کو چې دا به صافي شفاف پي او چې څوک یې وبېلی نو چې هغه بل ته مبارکي ورکړي او دا ومني چې ما الیکشن وبېل او دا به په هغه صورت کې کیږي چې الیکشن صاف او شفاف وي نمبر 1 دویم به منګله د نیب په اداره کې ترمیم کولی بلکې د نیب اداره به منګله ختمولی منګله به یو داسې اداره جوړولی چې هغه کې د جج جرنل جرنالیست بیوروکرات سیاستدان د هرچا احتساب وشي او چې هغه اداره په چا باندې لاس واچي نو چې څوک دا ونه وایي چې یاره د دې خلاف انتقامي کاروایي کیږي او که چا څه جرم نه دی کړی نو چې دا اداره د نیب په شانته څنګه چې په ماضي کې د سیاسي انجینیرینګ دپاره استعمال شوې ده د پارټیانو د ماتولو دپاره استعمال شوې ده چې دغه شانته د دې ادارې نه وي دریم به موږ په جوډیشری کې اصلاحات کولی جوډیشری تاسو زمونږ ګوري زمونږ د جوډیشری څه حالات دي زمونږ د جوډیشری حالات دا دي چې څه کسانو باندې بلیم دا دي چې دا د ګورمنټ کسان دي او په څه کسانو دا دي چې دا د اپوزیشن کسان دي زمونږ دلته یو ډیم سرکار وو د هغې په سلیم تاسو لیدلې دي به د هغې نه پس یو عدالت وو چې سوسرالی عدالت په ورته ویلی کېده د هغې په سلیم تاسو لیدلې دي کله چې 58B ختمه شوې ده نو زمونږ یو وزیر اعظم د 58B په ذریعه سره ګیلانی صاحب د عدالت لري کړی دی به د هغې نه پس نواز شریف صاحب د عدالت په ذریعه باندې لري کړی شوی دی او په دنیا کې که زمونږ د عدلیه ریکارډ ته وګورئ نو دا په 38 دی که په 39 نمبر باندې دی یو دوه ملکونه د دې نه شاته دي نورو دا چې کوم دی نو د ټولې دنیا کې د ټولو نه په دغه نمبر باندې زمونږ های کور عدالتي دی زمنګا سپریم کورټ چې کم دینو په دې کې 54000 کې سونه چې کم دینو دا پینډینګ پراته دي او ټول عمر په دې کې چې کم کې سونه چلیږي نو هغه نه کې سونه دی او شي سي کې سونه دي چې لک په جیل کې په ترکاری کې مالګ زیاته شوی یا کم شي نو بس او لس چې کم دینو د عمران خان سی به ولس چې کم دینو د بوشرا بیبي وکیلان سپریم کورټ راشي چې رانن پکې مالګا کم و نن مالګا په جیل کې پکانه کې لګا زیاته و نن په جیل کې خنیو او هغه کې سونه په سپریم کورټ کې چلیږي او خلک هلاک او تباه شو پانسیانی او تولګی دي پنځه کال یې وشي لس لس کال یې وشي چې پانسې شوي لس کاله بعد زموږ د سپریم کورټ فیصله وکړي چې بای دا فیصله چې کوم ونو د تاسو سره منګه بری کو زمنګ شهید ذوالفقار علی بوټو صاحب چې د دې ملک وزیر اعظم وو چې داغه لور د دې ملک وزیر اعظم وو چې داغه زوم چې کوم دین او د دې ملک صدر وو چرته وست د بلاور صاحب داغه د نوسو په وخت کې چې کوم دین هغه ته نیمګړی انصاف میلاو شو صرف دومره ویل شو چې شهید ذوالفقار علی بوټو صاحب ته کوم پالیسی ورکړی شو دا ظلم وو پاغه چې کوم مقدمه وو دا ظلم وو دا مونږ چې هغه ته کوم خلکو سزا ورکړي چې هغه ته بیرته سزا ورکړي شي نو کومنګ دا مونږ چې زمونږه عدلیه ډیره شاندار عدلیه نه ده نو موږ ټول لبا ناشته کول په کاری دینه په وطن په کاری چې زه د ارمی چیف سره خبرې کومه زه د ډی جی آی سره خبرې کومه زه خو د سیاستدانانو سره لاس نه میلاوم زه خو د سیاستدانانو سره کینم نو د دې خبرو نه به موږ وتلی موږ ټول لبا ناشته په کاری موږ به یو په دې درې ونو ادارو کې ترمیم کولی او دا ترمیم به په دې طریقې باندې کولی چې نه صرف سیاستدانان په دې کې د سپریم کورټ بار په اعتماد کې واغستل شي په دې کې د پاکستان بار کونسل هم په اعتماد کې واغستل شي په دې کې د سیول سوسایټي هم دعوت ورکړل شي چې د الیکشن په اداره کې د نیب موږ د احتساب اداره جوړو او په جوډیشری کې موږ اصلاحات کول غواړو موږ ته تاسو تجاویز راکړئ چې موږ له څه قسم تجاویز پکار دي که موږ دغه شانته قانون سازي په دې ملک کې وکړله موږ د دې قسمه بحرانونو نه وتی شو او که دا قسم قانون سازي باندې موږ کینونو نو په تیر الیکشن کې موږ الزامات لګول چې په هر الیکشن کې کم الیکشن شوی دی هغه کې راځو دا دلجان صاحب ته په بیا زما حسن خان چې په تیر وخت کې پی ټی آی والا چې موږ چې غوالي چې زموږ خلاف سیاسي انتقامي کاروي کوي اوس پی ټی آی والا چې غوي چې موږ خلاف سیاسي انتقامي کاروي کوي نو کده دې خبرونه موږ د ملک سیاست او د ملک استل غواړو نو به بده دې ډی جی آی نه ضروری خبره بده کې دادا زما چې کوم د اخونزاده چټان صاحب د خبرو سره بالکل زمونږ اختلاف نشته منګوي چې پکار دا چې ریفورم پروگرام سره زیاته کې لګي
رسم دل بچا جلیل جان بنگا بزر کا ڈاکٹر صاحب وی زیو کلیریفیکیشن کو مر بلکہ تا د خپل خبر یاد ساته جلیل جان صاحب رازم تاسو نه پختنه کوله د جی وای لکه مولانا فضل الرحمن صاحب دی وخت چې کم کردار دی د دیم پته نه لګی کله په حکومت سره خلکو به چې بس مولانا صاحب چې کم دی دلته کې زرداری صاحب لاړه نوشدا شهباز شریف لاړه بلاول صاحب لاړه وی مولانا صاحب دغه پخلا شوی دی دلته چې کله پی ٹی آئی والا سره ملاو شو نو بیا مولانا صاحب خبره بل سوا درته دې ټیم کې مولانا صاحب سر رول دی په دې ټول پروسس کې حسن خان بھائی خبره داسې ده چې د سوشل میډیا خبره او د میډیا خبره چې دي کنه هغه پورې حقیقت نه وي کم پورې مولانا صاحب یا دغه سپوکس مین خبره ونه کی دا خو یو حقیقت دی صحیح دی کله چې دا پی ٹی آئی والا وکیلان تقریر کوي نو بیا جیل نه وته میسج راشي دا غلط دی دا ټیک دی دا سیده کنه دا بالکل دا جی نو پدې والا باندې زمونږه ڈے ون نه موقف دا دی لگا حسن خان صاحب کسو ته زمونږ خبره ډیر غور سره اور نو تاوازه پورا صورتحال باندې پوي بالکل یو ورو جی زمونږه ڈے ون نه دا موقف دی چې ادارې پارلیمنت صوبائی اسمبلی او قومی اسمبلی دا لجسٹریشن د پاره وي کنه قانون سازی د پاره وي دا ټیک ده چې کله قانون سازی د پاره دا ادارې جوړ شوی دی پارلیمنت قومی اسمبلی صوبائی سینټ نو د طریقہ کار دا ده چې کله قانون سازی ضرورت پیښ شي نو لا ډپارټمنټ سره رابطه کیږي نو هغه مسوده تیار کی چې کله مسوده تیار شي نو هغه د قائمه کمیټه د لا ډپارټمنټ او د لا کما وزارت دے داغی کمیټه تعداد پیش شي هغه نه پستا دا لاړ شي اسمبلی ته اسمبلی کې دا اوپن شي او ممبرانو ته د هغې کاپیانې ملو شي ممبر په هغه باندې خپل رائے اظهار کوي هغې کم اختلاف ډسپیوٹڈ وي هغه خبره کوي کم باندې اتفاق راشي نو هغه خبره هم کوي لیکن دلته مصیبت دا دے چې پارلیمنٹ هم وایلیټ شو او نور هر څه سیاستدانان ایم این اے ګان دا ټول یو طرف ته شو نظر انداز شو یو بل دپاره اعلان شو چې یو بل راځي او بل شته نه بیا مونږ ته وویل شو بل ته وویل شو تاسو دا ماشوم شوی نه دی خو لږ اذان ورکوي نو چې کله مونږ ورته وویل چې ګوره تاسو اذان مونږ نه غواړئ نو مونږ ته لږ هغه ماشوم راولئ چې مونږ هلته اذان ورکو نو هغوی بیا پریس کانفرنسونه یې کولو بیا بلاول صاحب راغو بیا زرداری صاحب راغو بیا پی ٹی آئی والا راغل بیا وزیر اعظم دی راغل نو مونږ هغوی ته همدقه یو موقف بیان کړی چې قانون به ستا صحیح وي لیکن ستا نیت به ټیک نه وي یا قانون غلط وي نو ته په مونږ باندې مسلط کول غواړي نو لہذا کنسسٹنسی پیدا کول دا پارا اتفاق رائے پیدا کول دا پارا ضروری امر دا دے چې تاسو دا بل اوپن کئی دا بل سملے تا اوپن کئی مونگ ترا کئی دا گئی کاپیاں نے را گئی نو دیر مشکل سرا مونگ تا چکم مسودہ ملاو شوا مونگ پکے بیا آغا شکونا رویستل و تموے چی دا شکونا دا آئین منافی دی دا شکونا مونگ دا پارا خطرناک دی بیا مونگ تا داو ویلے شو مونگ ورت داو ویلے بلکہ مونگ ورت داو ویلے چې مونږ به خپل لیگل ټیم د کامران مرتضی په قیادت کې چې کوم جوړه ده په هغه کې به دا مسوده کیدو دې کې ښه پهلو به اوساتو چې کوم خطرناک خبره وي هغه به ته وباسو نو مونږ سره دا خبره اګری شوې ده بیا چې کله پی ٹی آئی والا راغل او بل ورځ صدر سابق صدر الوی صاحب راغلی او هغه مونږ دا خبره ورته واضح کا تاسو هم خپل لیگل ټیم سره مشوره کوي مونږ هم خپل لیگل ټیم سره مشوره وکړو بیا بلاول صاحب هم دا وویل چې مونږ هم خپل د لیگل ټیم سره مشوره کوو نو چې دا ټول جماعتونه خپل لیگل ټیم سره مشوره وکړي او په دې بل کې کم اتفاقیات راځي کم مشترکات راځي نو هغه یو طرف ته جلی جان صاحب یو خبر کوم دا شروع کې چې د سپیکر دا کم نوی پارټی لیست جاری شوی دی نو په دې کې کومګ وګورو نو د حکمران اتحاد چې دی دا غوی 215 جوړیږي درش غوی ته چې کوم دی پکې دغه ملاویږي ریزرو کې 15 سره پی ایم ایل ان ته ملاویږي 15 چې کوم دی پاکستان پیپلز پارټی ته نو که چیرې دا خبره ټیک وي نو دا غوی ته خو بیا ستاسو هم ضرورت نشته دی غوی خو آلریډی هلته کې اکثریت چې کوم دی ځان له جوړ کړي
ور هغه هروس تو خبري دي کنه هغه لا امپلیمنٹیشن هونه شي نه بل راغله دي نه اسمبلی کې سیټونه ملاو شي دي قیاس دي کنه لکه مونږ یو خیالات خیالاتي دنیا دا او تبصره په کوچ دا بوشي او دا بوشي لکه دا خبره ده کنه مونږ دا وی چې دا وشي دا غسی بوشي چې دا اسمبلی سیټونه ملاو شي نه اقلیت با اکثریت کے بدل شی اکثریت با دا خبره مونږ روس تو کو کنه فی الحال خو تاسو ته بل پا والا باندې وزاد کول غواړم چې جی یو ای ولې ادھر دو پسٹین باندې ادھر دو او مونږ چې دا بل اون منلو او ڈیڈ لاک پیدا شو مونږ لسر دے اصل دے اوخته نن زمونږ لیگل کمیټی ناس ترا خ خور فکر سره پدې باندې لګیا دا مونږ خدا ویو چې پارلیمنٹ ته یو بل راولای سملی تا نو ولې نه اتفاق رائے سره ولې نه راولای چې تاسو سخت سره یا مسلط کولو کوشش کوي نو هغه بل چې کاغذ کې خپلو وی د عدلیه لپاره پارلیمنٹ لپاره ججز لپاره یا نور ادارو لپاره اصلاحاتی پیکج وی نو موږ څه وکړو چې موږ داغه باندې تنقید کوو لیکن خبره پدې باندې موږ تنقید کوو چې تاسو ممبران ما نظر انداز کوي اگنور کوي ما پارٹیاں نے ما اگنور کوئی بالکل لکتا سو وچ کم تری ایٹ لیسٹ دا مو موقف دے مو پرے موقف ولاڑیو اگے مونگا پخپل موقف دے ون نہ ولاڑیو حسن خان تے مون کلا دانی وچ مون نن تا سر سبا تا سر زمون یو بیان من نظر اگلے چ مون پٹی تا وی تا سر یا حکومت تا تا سر دی صحیح مونگا پارلیمنٹ کے دنگا چ کم قانون سازی کی گی پارلیمنٹ پٹی تا وی چ مونگا تا سر مشترکہ خبر بس یو خبر دا رزو دا ڈاکٹر صاحب یو بل اہم ایشو چ کم دا غدا یو خو ٹھیک سے پدی باندے خما پ خیال ڈیبیٹ جاری ساتل چ استاد سو موقف پیپلز پارٹی او دے جی وائی خبر دا چ تا سو کم دا لاہور جلسہ دا وبد لکه څنګه چې اسلام آباد جلسې د پاره د خیبر پختونخوا ټول وسایل مین میټیریل دوانه وس بیا خود دې سره سایملټینیسلی یو بل کار کی یو تاثر دا پیدا کیږي چې خیبر پختونخوا حکومت او عوام دا غوی منس کې یو د پنجاب خلاف د اسلام آباد خلاف د فوج خلاف چې کوم دی یو د غم جوړیږي او تاسو وسایل چې دی دغه صوبې استعمالیږي او باوجود د دینه چې صوبه آلریډي تاسو ته پته چې دې ټیم کې د وست صوبه چې کومه ده په پاکستان کې هغه خیبر پختونخوا ده ټیک ده تاسو په لس کال حکومت کړی دولس کال کړی دی ایرسپیکټیو آپ انډیاز تاسو نه مخکې شوې دي د دې باوجود دا تاسو د یو خوا وسایل استعمالوي بلخوا صوبه د پنجاب خلاف یو تاثر دغه کېږي ګورو جی حسن خان یو خدا خبره ده زبا داول دغه نه زما هغه خو نه هم داغه سره په کنیکشن کې هم داغه سره په ریلیشن کې زدا خبره کوم کله چې پارلمان باندې حمله وشو یا په پارلمان کې بدیس طریقه باندې قانونونه پاس کیږي ابل ورو شدو یو اٹمپټ کو او پاګه باندې لکه خدای پاک کولو دو فیل شو منګه خو یو د ریفارمز یا د اصلاحاتو بالکل خلاف نه یو یا غلط شوی دی کزمنګ په وخت کې شوی دی هغه غلط شوی دی او کوس کیږي نو هغه د دین ډیر زیات غلط کیږي ګور قانوني امندمنټس یا په کانسټیټیوشن کې امندمنټس کول دا هغه د پاره یو ډیر غټ بحث او ډیبیټس پکاري کله چې اول دل دی کې آئین پاس کېدو نو پاګه باندې 15 دیر شوزي مسلسل بحث شو یا چې کله دو 18 امندمنټ نو په دې باندې سلسب د کمیټیانو میټینګونه شو او دا چې ده دا تقریبا شپږ 52 دو امندمنټس کې په کانسټیټیوشن کې او هغه په دې طریقه باندې کول نو یو خو بیهیند دغه نه بالکل کې بالکل په دې طریقه باندې کول چې موږ د پخپل باندې پته نه و بلکې لو منیسټر د پخپل باندې پته نه و دا غسر پخپل باندې کاپی نه و د سپیکر صاحب سره کاپی نه و دا یو قسم لا نن په فرایډي ټایمز کې د پاره یو ډیر خټم استعمال شو دا چې دا کانسټیټیوشنل کووا چې هغه موږ بچ کړه او په کار دا چې جمهوریت څومره طاقتونه دي چې هغه دې باندې زموږ شکر گزار دي سید جی اوس په دې باندې ډېر امپورټنت خبره ده په پارلمان باندې چې په کومه طریقه باندې ابل ورځ باندې حمله شو ده کوم پارلمان کمزورې کوو کوم پارلمان بے توقیره کوو نو کم چې احساس محرومیانی په خیبر پختونخوا کې دي یا کم احساس محرومیانی چې په بلوچستان کې دي الته کې کتا سو ګورې کتا سو ګورې جی سره تاسو منه هم نه کنه نه پارلمان مونږ ولې نه مونږ سو کوی چې پارلمان مونږ نه مونږ مونږ بګناس نه ویل ته کې مونږ خپل د پارلمان په فلور باندې مونږ خپل احتجاج کړه ده د پارلمان په فلور باندې کده پارلمان مونږ استفاګانی په یو وخت کې ورکړي هغه هم د دې په وجه باندې مونږ ورکړي دي چې واپس مونږ پارلمان مضبوط کړو د فارم 47 45 پارلمان دی نو دې قانون سازی هم نشي کوي ایون په سپریم کورټ کې هم تاسو دا آرګومنت ورکړئ نه موږ خدا آرګومنت په دې باندې ورکړه د کم خلک د فارم 47 دی په کار دادا هغه د خلکو قانوني قانوني نه پنځه پنچر والا ګورې جی سبب بیا وای چې موږ غلط لګو نه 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 بالکل دې خبر نه ده حسن خان زه دا خبر خپل خبره لکه کمپلیټ کوم
نو چې کله دلته کې پارلمان کمزوري کیږي د پارلمان کمزورتیا دا چې غیر پارلماني طاقتونه به مضبوطیږي لکه اوس که تاسو په خیبر پختونخوا کې وګورئ زما په خیال د هر سیاسي طاقت نه زیات زورور طاقت چې دی هغه منظور دی منظور ته تاسو وګورئ په ټولو صوبه کې چا کوم د قومي عدالت خبره کړې ده او هغه ته په هر ځای کې دا مطلب دا د هغه په تاسو کې فرق دا دی که تاسو لس کسانی اورګنایزي هغه 200 ودی خو تنظیم نشته ارګنایزي هغه وګورئ دا خو د وخت سره سړی زده کړه کوي د وخت سره به کېدی شي هغه اورګنایزم شي هغه منظم شي کېدی شي هغه پارلماني هم شي خو که موږ پارلمان به توقیره کوو نو هم دغه غیر پارلماني طاقتونه چې دا بس یو کېږي او بیا په هغه طریقه باندې فیصله کې کم چې په بولیویا کې فیصله شو دي کم چې په بنگلاديش کې فیصله شو دي کم چې په سریلانکا کې فیصله شو دي په بلوچستان کې هم دا دي بلوچستان کې اختر منګل صاحب ولې استعفا ورکړه اختر منګل صاحب سب په دې باندې یو داسې کس چې دا غوي تړون د پارلماني سیاست سره دی عمری تړون دا غو د پارلماني سیاست سره دی هغه په دې وخت کې د پارلمان نه دومره دل برداشت شو چې دلته کې استعفا ورکړه هغه استعفا صرف دا نه ده چې د بلوچستان دا دا مطلب صرف استعفا ده دا هغه استعفا دا ده چې زمونږ په پارلمان باندې نور هغه اعتماد نه دی پاتې پارلمان نور زمونږ مسلې نشي حل کولای مسلې هغه خلک حل کوي کوم چې هلته کې په غرونو کې ناست دي خلک قوم اوس هغه طرف ته ځي نو ګورئ دا د پاکستان وجود په دې اقداماتو باندې په خطره کې ده او صرف دا یوې جلسې له دا ټوله خبره یا ټوله آرګومنټ راوړل حسن خان زما په خیال دا انصافي ده راځم دغه پښتنه ما چې کوم ډاکټر نه پښتنه کړو راځم د مې نه پس راځم خونځه تاسو نه پښتنه کوم ګران کوتون کو مونږ سره اوسې پاکستان دې کې انصافي دغه پښتنه دا کوم چې ما ډاکټر صاحب نه کړو تاثیر دار عظیم چې د خیبر پښتونخوا وسایل مسائل هغه استعمالي خو بل دې سره خطرناک خبره ده چې دا ښکاری ده چې پښتونخوا د مرکز خلاف یا د فوج خلاف یا د پنجاب خلاف دا تاثیر ورو ورو دغه کیږي زیات کیږي او ځکه خو په کراچۍ کې چې کوم دی اوس کوشش دادی چې پښتانه سایډ لاین شي کراچۍ دا سوال به بیا وکړو د کراچۍ دا سوال به بیا وکړو دا پکې غیر ضروري و کراچۍ کې خو نشي سایډ لاین کېدی د کراچۍ نه په دې تیرې شملې کې دوه پښتانه د پاکستان پیپلز پارټۍ ایم این اے ګان اوس هم چې کوم دی نو یو ایم این اے هغه باندې چې کوم بیا بیا هغه باندې ما پروګرام هم پلان کړی دی یا به کې تاسو یا به کې رسول دي که پی ټی آی د یو سیاسي جماعت په شان ته جلسې کوي نو بالکل دیو کې چې اول خو زه دا نه منم چې دا سیاسي جماعت ته ځکه چې بلا ور شه د کراچۍ نه لنګ مارچ راوستل اسلام آباد پورې خو یو خاخ د ونه نو ما چې یو ګملنه مو ماته شوی مولانا پدل رحمان صاحب درته څو ورځې درنو ورکلې وي یو ګملنه مو ماته شوی خو دیو چې کله راوتلې نو انتشار یې کله که په 2014 کې راوتل په پی ټی وی حمله وکړه په وزیر اعظم هاوس یې وکړه په پارلیمنت یې وکړه په قبرونه دلته وکنستل په دویم ځل چې راوتل ډی چو کې اوسې زه د شهدا مجسمې را ورتلې په ځمکه باندې راخلې د ایم ایم عالم جهاز یې اوس وزاو د پیکور ریډیو سټیشن یې اوسې زه چې دی راوتلې نو چې انتشار یې کله دی خو به هر حال کې جلسې کوي نو کوي دی خو د دې سره د سکار مو کې د پښتونخوا صوبا د پی ټی آی په وخت کې د حالاتو ته ورسېدله چې 35 عرب قرضه وا چې کله د ان پی او د پیپلز پارټۍ ګورنمنت ختمېده هغه قرضه چې کم ده نو 1600 عرب ته رسیدلې ده 1600 عرب ته دغه قرضه رسیدلې ده زمونږ د سلیریشتو یونیورسټو چې کم ده نو واش چانسلران نشته دی بارې یونیورسټي چې کم ده نو دیو خرڅي او پیپلز پارټۍ په دغه هاي کورټ نشته راغسته ده ومه مېشته چې زمونږ د پښتونخوا د طالب علمانو سره کتابونه نشته دي کوم چې تعلیمي نه وي ایر شروع شوی دي ومه مېشته وشولې په ومه مېشته کې د پښتونخوا ماشومان ته کتابونه ملاو نشو چون لاک ماشومان چې کوم دینو د پښتونخوا چې د غوي سکول ته تلل په کار دي د سکولونو نه بار دي 2032 چې کوم دینو سکولونه داسې دي چې د دې چار دي واري نشته دي 2424 کلونه داسې دي چې په دې کې بجلی نشته دی 1149 کلونه داسې دي چې په دې کې د سکولو بنشته دی 1371 کلونه داسې دي چې په دې کې واښو نشته دی نه په خوان نه روان دي خواري په خوان نه دی د په خوان نه دی سن خان سیبو 516 کلونه داسې دي 516 کلونه داسې دي چې په دې باندې چت نشته دی نو ته ماته دا وایا چې او ابل اورز دا ډیټر جنرال رپورت راغلی دی چې د پی ټی آی په دور کې په پښتونخوا کې 2800 ارب روپۍ کرپشن شوې دي څونه کرپشن شوې 2800 ارب روپۍ کرپشن پی ټی آی چې څونه حکومت په دې شو باندې وکړ صرف دوه منصوبې پښتنو ته ورکړې دي یو هغه منصوبه کوم ته چې صحت پرار وایي
ډاکټر صاحب ډاکټر امجد په دې باندې خوب ویږي چې هغه پیسې چې هغه د پښتونخوا په صحت لګول پکاوو چې هغه د پښتونخوا په سپټالونو لګول پکاوو هغه پیسې راوغسته پرایویټ سپټالونو ته ورکړه او چې مریض به ورغی نو چې د 500 روپو علاج به وشو نو 500 روپو به دغه د کارت نه کټ شوي بل منصوبه د بی آر ټی منصوبه ده کما چې دا د نارایقۍ د نااهلۍ د کرپشن ټول ریکارډونه دغه منصوبې مات کړي دي ماته د ډاکټر امجد دا ووایي چې په ټوله پښتونخوا کې دا درېیم ځله د دې حکومت دی په پښتونخوا راځي ماته دې د دغه دوو منصوبو نه علاوه دا دې ماته یو منصوبه وښیي چې دې ورکلې ده ماته دې دا وښیي چې په پنجاب راځو جلیل جان صاحب یو خو لکه یو خو دا چټان چې کومه اشاره وکړه یو مال لس سیکنډه سره پراکا دیو دی ماته په څلور کاله په مرکز حکومت کې وښیي د بوزدار سرکار په حکومت کې راته وښیي چې دیو دی قوم له څه کړي دي نو موږ وایو چې که دیو جلسي جلوسونه کوي خو د دې غریب او د دې مظلوم قوم له خودیم څه وکړي د ډاکټر صاحب نور څه غستې دي جلی جان صاحب ځنګلات د ده علاقې ځنګلات یې تبه برباد کړل ٹھیک شو جلی جان صاحب دغه پښتنه چې دا چې د دې پی ټی آی جلسه خو یو طرف ته د ما چې کوم تاثر ته موږ و دا ستاسو یینه چې دغه شانتر چیرې لکه خیبر پښتونخوا نه يرغل کیږي د خیبر پښتونخوا نه لشکره هغه د ته مونږه د الفاظ چې کوم دي د دیم تاسو ګوره لشکر لفظ استعمالو د بارات لفظ استعمالو لشکر کشی به کیږي و سره به د دې نو تاسو غنې چې دا کم تاثر د غری د تاسو تم د سخکاری کنه څنګه چې چټانوي سیاسي جلسه د کم ځای کوي کوي با یرا دا وایم چې کله مونږه دمر غټه غټه جلسې کړی دي او مونږ حکومت ته صرف سمپل درخواست ورکړې ده مونږ ته نو سی ملاو ده او که ملاو شوی نه دا بیا هم کړی دي نو بیا هم حکومت مونږ نه مطمئن به نمبر یک خبره نمبر دو خبره که تاسو یاد وي تیر حکومت د مسلم لیگ حکومت او دلته پر سټک حکومت نو هغه دغه څه خبرې کړې وې بیا یو کرایسیس غونډه جوړ شوی او بیا خیر امن شو اوس پوره پی ٹی آئی د دې ګندپور دا دغه رویې نه تنګ شوی دي چې دا خبره که چېرته چاته وایې چې یاره ماته زبر اعظم دا چړای به کوم زبر اعظم دا دیوالونه به ماتوم زبر لشکر راوالم نو ښایسته خوله استعمال کړي دا وایي چې یاره موږ به راځو خپل قائد دپاره به خبره کوو خپل قوم دپاره به خبره کوو خپل اولس دپاره به خبره کوو د خپل صوبې حق به غواړو د خپل صوبې چې کوم بجلی پرافټ دا منافع دا داغه کوم زمونږه مادنی وسایل دي داغه کوم جلیل جان صاحب وګوره جلیل جان صاحب لمبه خدا دې لمبه د پی ټی آی والا خبره ټیک تا د صوبې خلکو دوی له دې د پاره وټ نه دی ور کړې چې یا حقوق واخلي یا چې کوم دې ترقی کې دا غو خو غټ اهداف دي کمنډیټ ملاو دي خو خلک وړ غټ دغه والا دي کنه جی زه دا پښتونخوا خلکو ته اړین ما چې اوس پورې لس کالو کې مونږ ته سکار داسې ښکاره نه شو چې مونږ ویلې چې یار یو 2 لک کسان بتی شوي نوجوانان یا یو 2-5 زره کورونه جوړ شوي یا نوکریانې خلکو ته ملاو شوي بلکې ما هغه ورځ پېښور نه تېره دمه نو د پی ټی آی 500 کسان پی ټی آی خپل پی ټی آی والا برتی شوي وو هغې د دې خلاف سټرایک کولو چې مونږ یې ویستې دي اوس نو مطلب دا دی چې ته خپل حق د پاره سنجیدہ کینا خبرو کا پریس کانفرنس کا ډیر درخواست کا مرکز تا چې آ زمونږ حق دې مونږ ترا کا بجای دینا چې تب بدمعاشه په والا باندې طریقہ کار باندې یا زبر اعظم آ زبر یلغار کوما زبر ځان سره ملازمین را والا ما زبر ځان سره عملہ را والا ما زبر ځان سره دا کرینو برا والا ما دا سې زونه لکه دا مرکز او دا صوبې منسک چې کم اختلافات پیدا کیږي نو دا خبره بیا چرته دي انتخاب سکیږي دا انتخاب سکیږي لکه سوچ بکار دي ستا نو پی ټی آی قیادت پخپل هم د ګندپور د ربیع نه ډېر سخت خپه دي اوس پته نشته چې د دې شاته څه وسته بالا چې تنگ هم دی او بیا ورته با پارٹی ډیسپلن دی جی جلیل جان صاحب داسې خوستاو سو پټه کوم خلک خپه خو پارٹی ډیسپلن دی کنه نو هغه دغه فکر راځي ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب یو خبره ده جلیل جان صاحب ډیره ښهسته خبره وکړه بارات لبه درځو لشکر درولو را سره بدای یو بل خبر ده د پنجاب کې پی ټی آی ول نشته چې تاسو لشکر د پښتونخوا نه بوزي غټه صوبه ده یو لس کړه عوام دی جی پکې ته جی حال ده کې پنجاب کې کتا سو ګوري جلسه عمر لا دا خو زما به خل ټول زمنګ سیاسي مشران نستي کتا سو ګوري عمر سیاسي جلسه چې کامیابیږي هم دغه د علاقای او د لوکل خلکو په
تلو باندې کامیابیږي او د پنجاب جلسه چې د پنجاب جلسه به هم دغه شان یي خو لکه څنګه چې دلته کې یا په سندھ کې د پاکستان پیپلز پارټۍ جلسه یا غیلا د دې ځینې خلک ځي د دې ځینې په لشکرو کې خلک ځي هم دغه شان بعد خیبر پښتونخوا نه د پاکستان تحریک انصاف جلسه له پنجاب ته خلک ځي دا په سیم انالوجي باندې ده موږ دغه ګورو نو جمعیت العلماء اسلام نه څومره خلک د ډی خان نه ځي یا جمعیت العلماء اسلام د پاکستان پیپلز پارټۍ جلسې له څومره خلک ځي دا ټول جګړه نه جګړه زمنګ د طرف نه زمنګ د طرف نه بالکل جګړه نه موږ پور امن خلک یو موږ چې د اسلام آباد جلسه کړي دا اسلام آباد په جلسه کې څه چل شوی دی زمنګ د طرف نه خو څوم نه شوی ک جګړه کیږي عمر د ریاست د طرف نه جګړه کیږي بل د اخوندزاده چټان صاحب چټان صاحب او د چټان صاحب په دغه کې یو ارس کوم دوی چې د قرضو دا کوم دومره اوږد فرست منګ ته وي په کار ده چې دوی د خیبر پښتونخوا چې مرکز باندې کوم قرضه ده ایک اشاریه آٹھ ٹریلین روپۍ اٹھارہ سو ارب روپۍ سید جی په کار ده چې دا غي ذکر به کوم کړی په کار ده منګ ولې نه غواړو دا غیر لپاره پراپرلی منګ یو خپل دغه دغه کړی د اسمبلی په فلور باندې منګ دغه لپاره آواز شته خو په کار ده چې اکراس پارټی لاین هر یو کس دغه لپاره وینا وکړي دویم دا خبره یو ډیره زیاته ضروری خبره زه بل دا کوم چې د پاکستان په اکونومي باندې جلی جان صاحب لاست کمنټ درته لرازم بس تاسو د شرنا نه لاست کمنټ د پاکستان په اکونومي باندې چې کوم خلکو قبضه کړل او چارټر اف ډیموکراسي چې دوه بار بار زوتای په کار دا چې پاغه کې سیکشن ڈی نه تاسو ما خبر نه نه زه دا وایم په دې سملې کې 125 کسان نه سي پی ٹی آی والا یو کال موشو یو رستا سو په دې شو خبره کړې دا ولې ونه کړې په دې باندې خبره تاسو کوم یو تاسو موږ تاسو نه اورېدلې دي په دې باندې موږ بالکل خبره کړې دا ګوره جی چارټر اف ډیموکراسي صرف دوته یاد ما دوته یاد دی هني ورکوم کنه جی تاسو مالګې خبره ته پرې خبره وکم ختم جی جی په چارټر اف ډیموکراسي باندې چې دو په شدو مت باندې دومره لګیا دي په کار دا چارټر اف ډیموکراسي ډی سیکشن چې ده چې په کمی کې دا ویلی چې موږ د انټیلیجنس ادارو مشران چې دي هغه به موږ په سیاسي طریقه باندې ټاکو په کار دا چې پاغه باندې هم خبرو کی په کار دا چې په دې باندې خبرو کی چې د فوج بجټ کم جوړیږي دا هغه به موږ جایزه الو دا غن رستو به جوړیږي په کار دا چې په دې باندې خبرو کی چې د فوج دلته کې څلويخ بلیون ډالر خدا خبر در سلور کالا دا پی ٹی آئی حکومت و مرکز کے دا 1800 ٹریلین کما پیسہ دا دد صبح کے دد حکومت و مرکز کے دا پیسہ دی ولی روانہ کا سلطہ تاوانی نکا پاگی کور دے کافی بیل آشوئے ہو جی بیا اس چتا زے نانا نمکا تو اس چتا زے لشکر بو دے نو دے پیسہ دا پارا زے لشکر جی دا لشکر په دغه کې معنی دا کړی جی دا ما د دې د پاره کړی دا چې کنه قرضو په مطلب قرضو ذکر وشي چې په دې باندې مې کړی دا وای کنه ډاکټر صاحب ګنڈاپور صاحب دا وای چې لشکر و زما پنجاب دداو کی پنجاب صبح پنجاب صبح دا عوام ولې جنگي برداشت پک نه یو رواداری رواداری غونډه فضا پیدا کړي هغه خوډر هغه خوډر په لفظ استعمال کړي چٹان اگر خوبے چھے بارات لبزو کنا بارات کے ساتھ آئیں گے کنا خا چٹان تاسو دا کم ڈاکٹر صاحب چھے خبر اوکلو گورا مسئلے خوشتا خدا مسئلے ما پا خیال یو کلیکٹو اپروچ پا کار دے دوی با تاسو یادی تاسو دوی یاد ہوئے جلی جان صاحب دیوام دا کی پا کے نو دا دے مسئلو دا دی صوبی پا لیول باندے زمانگا سیاسی کی عدد دا ٹولو پاٹو بلکل خاموش دے یو طرح تا دہشتگردی دا بل طرف تا دا دا لائن آرڈر مسئلہ دا بل طرف تا چکم دے معاشی مسئلے دی بل طرف تا پکی سیاسی مسئلے دی او هغه چې پښتونخوا تبا ده هغه پرستیان ان تبا ده جی ګوره جی د دې سوبي د حقوقو لپاره د دې ورپاتې کېدی او نه منګه شاته شو به دې ولا خبرو کې منګه سره څنګه په څنګه ولاړم سبا دې علي امین ګنڈاپور روان شي چې زه د خپل حقوقو لپاره نه زما زما د سوبي چې کوم حقونه دي منګه د دې سره ولاړم خو دیو خو داغه لپاره نه راوځي دیو خو د انتشار لپاره نه راوځي دیو خو په دې ملک غواړي اوس په دې ملک لږ غونته کې سنگل ډیجیټ تا ګرانی ارزانی را لا ګرانی له کومې د اوس ولا د پاکستان کان مې لکه په ځای باندې مودري دا نه نه چټان خه تیار راغلی دی هغه سره په فکر باندې خبر دی او سټیټمنټ نه ورکړي دی هغه په ډېر مننه اخو د چټان پروګرام کې شرکت کولو جلی جان صاحب تاسو ډېر مننه ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ پروگرام کی شرکت کو گران کو تم کو
دا زمونږ نننی پروگرام خو یو خبره ده لیکن د ولسم یو کردار دی چې یاره تاسو کوم خپل نمائندگان که هغه د هر جماعت سره دی یا هغه په هر موقع باندې نو یو اخیار باشعوره قوم چې هغه هم د هغوی نه دا تپوس کوي ټیک ده د لیډر خبرې کېږي که هغه د پیپلز پارټی دی که هغه د این پی دی که هغه د جی وای دی خو دې سره سره سم چې کوم دی خبره به د خپلې صوبې د خپل ولس د خپل کلي د خپلې ضلې دا هم چې دی پکې پکار ده توقع ده پی ټی آی نه که هر جماعت راځي چې یاره کم از کم په دې ایشو باندې ځان سره نور سیاسي ګوندونه او سیول سوسایټي هم په دې کې راسره شي ځکه هله به دا پریشر جوړیږي په مرکز باندې یا په دې وخت کې پنجاب او د سند ترمنځ مقابله ده د ترقیاتي کارونو د مختلف پیکیجز کولو زمونږ د طرف او د بلوچستان حالت تاسو ته مخامخ دي اجازت غواړو الله پامان